बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी क्लास 8 साइंस थे यूनिट नंबर 2 दे सरकारी स्कूल किताब दे पदी के टॉपिक थे टाइप्स ऑफ न्यूरॉन बारे के मुंगा दा वیلیو न्यूरॉन یو سیل چې داغي د وجنه برین او سپاینل کارډ چې د هغه جوړیږي وس نیورون په خپل باندې سیل له خو دغه نیورون دغه سیل چې د درې قسمونه دي نو دیر ار 3 ټایپس اف نیورون نو زمو سره د دغه نیورون یعنی د دغه سیل زمو سره درې قسمونه دي نو پدې کې اولنې د سنسوري نیورون وس د سنسوري نیورون د ټکي چې دی په دې کې اوله کې راغله سنسوري دا ټکي وته دی د سنس نه د دې مطلب څه شو چې زمونږه جسم کې 15 سنس ارګن دي نو د دې نیورون تعلق د دغه سنس ارګن سره دی سی چل کوي دا transmit nerve impulses from receptor to central nervous system nerve impulses چې مونږ د ته وایو چې میسج وړي د سیګنل په شکل باندې خو د چا نه وړي د ریسپټر نه یعنی زموږ چې کوم سنس ارګن دي دغه کې څه تبدیلی راځي نو دغه سنس ارګن نه میسج راچوتای او دا چرته وړي سنټرل نروس سیستم دی وړي زموږه چې کوم حواس خمسه دي 15 سنس ارګن دي کې دغه څه تبدیلی راځي نو دا سنسوري نیورون لګي دا میسج د دې نه وړي سنټرل نروس سیستم ته او هغه بیا د دې تبدیلی په باره کې سپیشل چې دا هغه اخلي نو دې ته سنسوري نیورون وي دویمه زمو سره موټر نیورون دی نو ترانسمیټ نر امپلسز فرام سنټرل نروس سیستم ټو افیکټر موټر نیورون دا چل کوي چې کله پرس کا سنسوري نیورون دا چلو کو چې هغه د ریسپټر نه سنټرل نروس سیستم چې دی میسج ویور نو موټر نیورون به دا چل کوي چې دوی به د سنټرل نروس سیستم نه دا میسج راوالي دا به وی سي افیکټر ته افیکټر موږ څه ته وایو دا یا مسلز لپاره استعماليږي یا د ګلینډز لپاره چې دی هغه استعماليږي یعنی سنسوري نیورون کې څه تبدیلی رااله هغه تبدیلی سنټرل نروس سیستم ته لاړه دغه تبدیلی ختمولو لپاره زموږ سنټرل نروس سیستم چې دی هغه فیصله واخلي دغه تبدیلی ختمولو لپاره فیصله واخلي چې اوس دا تبدیلی به مونږ ختمو نو دا تبدیلی چې کله ختميږي نو دا د موټر نیورون په ذریعہ باندې ختميږي نو دا سنټرل نروس سیستم بولېږي تبدیلی ختمولو لپاره به میسج راوالي او دا به وی سي افیکټر ته یعنی زموږ چې کوم مسلز دي زموږ چې کوم ګلینډ دي نو هغه کې بچ دی موومېنټ راشي یا پای کې سیکریشن وشي نو دا غي د وجه نه تبدیلی چې دا هغه به ختميږي موومېنټ په داسې کېږي زموږ چې کوم مسل دي یا زموږ لاس ته خپل هغه به موومېنټ کې موږ به دا تبدیلی نه چې دی بچ شو یا زموږ چې کوم ګلینډز دي هغه سیکریشن کې نو موږ به دا تبدیلی نه چې دی بچ شو بیا په اخر کې انټرنیورون دی داسې چل کې ترانسمیټ نر امپلسز فرام سنسوري نیورونز ټو موټر نیورونز انټرنیورون دا چل کوي چې دا د کنیکشن کار کوي دا د یو پول کار کوي د پول کار څنګه کوي چې دا میسج راوالي د سنسور نیورون نه راوالي چرته وي سي موټر نیورون ته او دا موټر نیورون چې دی د په سنټرل نروس سیستم کې چې دی تیار ولاړی تبدیلی ختمولو لپاره نو اوس دا تاسو وینئ په دې کې د آنلاین شکل چې تاسو تخکاری دا سنسوري نیورون دی د دې لانګ ډندرایډ سي ډندرایډز باره کې مونږ ویلي او د دې اگزان چې دی هغه شارټي او اکثر د دې چې کوم سیل باډي دا ناغه په منځ کې بیا دویمه چې دی دا موټر نیورون دی د دې لانګ اگزانی او شارټ ډندرایډ سي په اخر کې چې دی انټر نیورون دی د دې شارټ اگزانی نو دا کوېسچن چې دی په شارټ کوېسچن کې راځي کلاس 8 ساينس کې دغه د پارم تاسو دا زده کولای شئ په لسم کلاس کې یا په سیکنډ بیولوژي کې نیورون باس چې دی هغه پکې شته اسان دي سبق نشته سنسر نیورون سنټرل نروس سیستم د میسج وړي د چا نه وړي د سنسر ګن موټر نیورون دا چل کوي چې د سنټرل نروس سیستم د میسج راوالي افیکټر ته ویسي تبدیلی ختمول لپاره او انټر نیورون دا چل کوي چې د سنسوري نیورون او د موټر نیورون په منځ کې د کریکشن کار کوي اسان دی امید کوم پوه شو وي ثانک یو ډیر مننه